او مونږ ته الله قران دې د پاره را لګلې دې چې مونږ د خلقو د زړونو نه د مخلوق روب و باسو مونږ د یو رب روب د خلق ټول د هغه په انتظار هغه رب او هغه جنت مونږ دیو بندیانو دیو بند کې کیناولې بریلیان وای چې نه دي دا خو ګستاخ رسول دی الله او رسول دواړه مونږ سره دی جنت هم دغه دیوال نه خو ده تاسو راشه زمنګ لاس نیو چې څنګه وکي وراړو دي او چې سړی مرشي یار اوس به جنت کې ګرځي ده دې مېرمن او رکاشه داسې عجیب شه ده پته خو لګی نه اوس هغه باندې کدو کوتکو باران وی خو دلته چې دیو باندې مرشي دیو باندېان وای چې رجی اوس به ان شاء الله چې جنت کې ګرځي خلکو جیوی با او بیا ورته یو نیم سړی خوب مویني یره جی ما بیگا خوب کیولی دو شنی جامعی آگستی اوش داشی چمن و پاقی که گرزی دو بس بیا خوب پوخ جنتیش پنچ پیریان راو تل غوی چه دا طولی ونی وی اللہ و رسول و جنت و دا هر سمنگ سر دی زمنگ پا درس کی چه کینی پنچ پیر چه او مانی بس طولی قصه دی وشوی جمعیت والا وی چې دا ناجی دا خود پنځو کالو کې چې ووټ منګ لرا کې به پنځه کال مکمل تاله چھٹی ده ارڅ چې کوي تعالی بخي عبادت ده سپاہی صاحب دغه سي مسلم لیگ دغه سي نېشنل دغه سي پیپل دغه سي مړه د دنیا یو منډای دا او پړو غر پکی ګرځي الحمدلله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده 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 لا شريك له ولا وزير له ولا مشير له وحده لا شريك له ولا ضد له ولا ند له لا مثل له ولا مثال له ولا مثيل له ولا مماثل له لا أول له ولا آخر له هو الأول والآخر والظاهر والباطن لا ولد له ولا والد له لا أصل له ولا فرع له لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وحبيب ربنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه
وسراجا منيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة. وقال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. عزيزانو د زل دير د كتياره د دي كلي غير چاپير غيرو مسلمانانو رونو رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایلیو چې بدأ الإسلام غريبا وسيعود كما بدأ فطوبى للغرباء. چې د اسلام کلا اول بیان ده نو ټول دنیا ته ناشنا ښکارېده. وسيعود كما بدا رسول الله فرمایل چې ډېر زر به بیا داسې وخت راشي چې څوک صحیح اسلام بیانوي هغه به خلقو ته ناشنا ښکاري. فطوبى للغرباء. رسول الله فرمایي هغه خلق له خوشخبری ده چې کم خلق دا ناشنا خبری کوي او کمی اوري. عزیزانو د صحیح اسلام او د دین نقشه تقریبا ورانه شوې ده. تاسو با پدې منډایو کې پاړوګر لیدلی مشرانو خو بډېر لیدلی پاړوګر لګیاوی ټوله مجمع غولوي او یو خبره شروع کړي چې زه ستاسو ته داسې یو شیخ خایم داسې یو مار ده او دا ټول خلق داسې ولاړي کله به دا مار خی کله به هغه شیخ خی خلق په انتظار وي دې کې دې بل خبره شروع کی یو نیم کرتب و خی آغې کې بیا ګلیانې راوباسي دوایی راوباسي مار راوباسي
چې دا یو بل مار دی هغه نه مخکې درته دا خایم آغا ناشنا مار او د ناشنا قصې په انتظار خلقو باندې غرمه تیره کی خپل ګولې دوایانې خرڅې کی کیل ختم پیسا حسن د موجوده دور پاړوګر سیاستدانان دي هغوی یو آواز پورته کی چې جی آبادی را روانه ده جی دا وطن به گلزار شي دا گلے به دا سیکو دا سڑکونه تاسو دې زلما وګوره بیا دا خلق اغلا وټونه ورکیو هارونه ولا واچي نارې ولګي پنځه کال پسې چمني پنځه کال پس نه یو څو ورځې پس نه خو پنځه کال خلک انتظار کوي چې نن به وریږي نن به وریږي خو نه وریږي ټیک دغه شان مليان دي لکه څنګه چې پاړوګر دي لکه څنګه چې سیاستدانان دي ٹھیک دغه شان مليان دي دغه د رحمت راغه او دغه رحمت وریږي او دلته رحمت وریږي هر مولا په مجمع کې رحمت وری ملائک راضي او دا سکیږي او جی دا سه مجالس او کې خوش قسمت خلق کینی خلکو یې شو جوړې زما کې تر اغله دا فلانه عمل چې وکي چې څه حاجت وي هغه به دې پوره شي نو مولانا صاحب څه حاجت ولې نه دی پوره ته خو پنځوس شته بلډینګ غواړي د مدرسې بغیر د چندې نه یو لوی جومات غواړي او خو ښایسته ګاډی غواړي نو اول خو دا خپل حاجت پوره کړه چې خلک وایي چې مولا صاحب خو پیوش پکې کرپتی شه نو بیا من خپل درزو درته وایي به چې دا وظیفه مونږ ته موخه یې کنی دا کومه وظیفه ده چې ته یې کینولی چندې ته او ما پې کروڑپتی کوي ټیک دغه شان علما چاله جنت دیوبند کې خای لوی قصې به بیان کی دیوبند سو زمونږ پلان کې زه چې اوس دې سټیج ته راتلم درې زلا دا خبره وشوه چې مونږ د چا په انتظار یو دا د پاړوګرو خبرې څه شی دی لکه مانه دې په دې څوک خپه کیږي نه او که خپه کیږي مونږ مقصد د الله رضا ده مونږ څوک راضي کوو نه او مونږ چې د چا په انتظار لکه ولې څه بالا راغلی ده چې پیغمبر راغلی ده څو ولي یو لار غلي من مینه ما سره چی کوي خځي سره ولي نه کوي خپل سره الله سره ولي نه کوي په دې دنیا کې مینه خځي سره جایز ده چې من کو حد وی هغه هم محدود وی نه ده مینه ده نور الله فرمایي و من الناس من يتخذ من دون الله اندادا يحبونهم كحب الله الله فرمایي چې څوک مان علاوه بل چا سره مینه کوي دا مینه والا شخصیت یې بوت ته الله ورته اندادن ویلې ده ند بوت ته وای والذین آمنوا اشد حبا لله څوک چې په الله مئن وي دغه به مینه الله سره را روان ده او راغه او دغه ده او چپه دا یو قسم تا داندلی ده خلق و ذهن کې د یو شخصیت روب کې ناول دي او مونږ ته الله قران دې د پاره را لګلې دي چې مونږ د خلقو د زړونو نه د مخلوق روب وباسو مونږ د یو رب روب د خلق ټول د هغه په انتظار هغه رب او هغه جنت مونږ دیوبندیانو دیوبند کې کې ناولې بریلیان وای چې نا دي دا خو ګستاخ رسول دی الله او رسول دواړه منګ سره دی جنت هم د دیوال نه خو ده تاسو راشه زمنګ لاس نیو چې څنګه وکړو راړو دی
او چې سړی مړ شي یاره اوس به جنت کې ګرځي د دې مېرمن ورکه شه داسې عجیبه شی دی پته خو لګي نه اوس هغه باندې که د کوتکو باران وي خو دلته چې دیو باندې مړ شي دیو باندیان وایي چې یاره جی اوس به انشاءالله چې جنت کې ګرځي خلکو چې وي به او بیا ورته یو نیم سړی خوب م ویني یاره جی ما بیگا خوب کی ولیدو شنې جامې اغوستې اوش داسې چمن و په هغې کې ګرځېده بس بیا خو پوخ جنتی شي پنجپیریان راووتل هغه وی چې دا ټول لیونی وي الله او رسول و جنت او دا هر څه موږ سره دي زمنګ په درس کې چې کینې پنجپیر چې ومانې بس ټولې قصې دې وشوې جمعیت والا وی چې دا نه جی دا خو د پنځو کالو کې چې ووټ موږ لرا کې بیا پنځه کاله مکمل تاله چھٹی ده ارث چې کوي تعالی بخی عبادت ته سپاہی صاحب دغه سي مسلم لیگ دغه سي نېشنل دغه سي پیپل دغه سي مړه د دنیا یو منډای دا او پړوګر پکی ګرځي مسلمان صرف حق چاته وي چې هغه په پړوګر او په غیر پړوګر کې فرق کولې شي ګيري والا تا ولي نه وي چ په دې خبره پوي منځونو کون کو تا ولین شي ویلې زمون خځې منځونه کوي چان تر اوسه لاس نیوته نه دا کړ تلاوت والا ګارانټي نشته چې خامخا به د جنت ته ځي ووټ ور کول والا ګارانټي نشته چې په دې بدله یا ثواب ملويږي یا به په دې جنت لږي ګارانټي صرف د یوې خبره ده الله فرمای ولقد بعثنا فی کل امه رسولا الله فرمای پاړو ګرو نه ځان و ساته په پاړو ګر او پر رسول کې با فرق داوی چه رسول با صرف اور صرف د چا خبر کوي رسول معنا دادا پونچانے والا رسول لانے والا پیغام بر پیغام لانے والا رسول کے ساتھ اپنی کوئی بات نہیں ہوتی رسول کا ذاتی کوئی پروگرام نہیں ہوتا رسول کے ذاتی مفادات نہیں ہوتے رسول وہ ہوتا ہے جو وہ بولتا ہے جو وہ بولتا ہے آغا صرف وما محمد الا رسول اے دکی تیارے والا خلقو نن مسلمان دین سرا جذباتی مین لری سنجید مینا جواب راکے سنجید مینا نلری او جذباتی مینا دیوے ٹکے ندا دا جذباتی مین لری او یو غلط پروگرام یو ناجائز پروگرام یو ناروا پروگرام په دې دنیا کې روان دی مونځ کوا حجونه کوا او تلاوتونه کوا حقوق العباد غم کوا ګوندی کوږي وی دا د دین خبره نه دا محلہ دار دے کو شرم ہو الابت عزت منشے چھے دے بھی عزت شی مجلسنو کی بغیر د غیبت نہ وقت نہ تیری گی د چا حق تا حق نہ وایو او دا ٹول دین او دا ٹول قرآن کریم مراغن کڑے دے صرف اور صرف جماعت تا ټول عورت به یو سړی سر تور سر ګرځي خو چې جماعت ناراضي
د جیب نبر و مال راو بسی پس سر بے لگئی تأثر دے رہا ہے اندر اللہ ہے تأثر دے رہا ہے اندر دین ہے تأثر دے رہا ہے رب کا رب کی نشستگاہ اور علیاذ باللہ درگاہ ہے ننوتو علکا پزور خبر مکوا د خدے کور دے مڑا غیبت مکوا د خدے کور دے تأثر ور کئی چی بار کوا بار کوئی بات نہیں دن نمکا بیا دے چی کلا د اللہ دی کور نراوزی دے زین رومالونی سی داسی ویختو تا چند ور کی رومال جیب توش تأثر ور کئی چی اندر بیٹھا ہوا ہے باہر الک باہر اچھوک نشتا ہے بس دے آزاد دے اس تجارت کے آزاد دے اس معیشت کے آزاد دے پکلی گیرے کے آزاد دے واد کے آزاد دے غم کے آزاد دے خادے کے آزاد دے دو راش درش کے آزاد دے جنگ جگڑ کے آزاد دے پلی پٹی کے آزاد پروردگار عالم کو قیدی بنا کر مسجد میں رکھا گیا دادا انگریز سوچ وہ ملاتا ہو مومن امیتا ہو مومن صرف اور صرف پاڑو گرے دی جماعت چھ چوکراشی نقد جنت والا ورکے مانز کی چکم سڑے صف اول کی منج کوی اغلا تو واڑا جنتو نہ ورکے او حالان کی منگ تجربہ دا منگ نہ بددی بڑاگانو تجربہ ڈی رہی زمنگ تجربہ دا چھ کم سڑے پا منزنو کی سمر زیاد کلکتے معاشرہ کے پا حقوق و لعبادو کی ٹولو نا بدترین سڑے او مغای کور کے با زنانہ داغن تنگی محلہ کے با خلق داغن تنگی پولا پٹی کی با داغ بلکل سڑی توب نویز دا دکان لچے ورش دویما خبر باندی بگر بی گی جگڑ بکی سودا با دا ٹولو خلقو نا گرانی ہر نخرب پد کی کجرگیل دے بوتلو ابلیس بدن ہیرش او پا مانزکی خدای راستی چی دیوالو نورانی ولی منگ تأثر داور کڑے دے چی اللہ صرف پا مانزر آزی کی اللہ تعالی اعلان کئی وَلَقَدْ بَعْثْنَا فِي كُلِّ أُمَّتِ الرَّسُولَ اے منڈے والا اے پاڑو گرو کے گیرا قوما ماہی چھ وڈلا ندا پرخے چھ ماہ غلا رسول نویلی گلے تم کیوں پاڑو ان کے گرد ارد گرد بیٹے ہوئے ہو ولی دہگا خلقوں مینج کے یا گیر چا پیر ناستے چھا غد غیر اللہ خبری کوی اللہ فرمائی ما ہر چاہتا رسول لگلے وے پروردگار عالم آدھا ملیان اندگا وئی چھے رسولان راغلی دی جی یہ یہی بات فرما رہے ہیں ان کو تو ہم چندے بھی اس لیے دیتے ہیں کہ یہ کہتے ہیں ہم رسول کے نمائندے ہیں الہ العالمین آدھا مگا خلق دی اے اللہ دا ممبر باندھی کرسے باندھی چناس تے کگٹو پہ پسر کڑے دا دادا محمد الرسول اللہ لعیاذ باللہ جانشین و وارث تے اللہ فرمائی آگے سن لو ما پیغمبران را لگلی دی خوب پروگرام میں چور کڑے دے دے کرسے باندے ناسڑی پروگرامو گورا او دا محمد مصطفیٰ یا دا نور و انبیاء پروگرامو گورا کا پروگرامی یوونو دا عالم دے کا پروگرامی بدلونو دا پاڑو گر دے دا مولانا دے چھے بیا پہ دوکہ نشے اے اللہ تاہوی لچھ پروگرام ورکڑے دے اللہ فرمائی آنے عبد اللہ تا صبح آڈر و خبرد چامنے توجہ خوکوے کنیر
ان عبد الله مولا راغه د معنی بدل کړه نه راه بانس نه بجه بانسری یورجی دا خو پلنکی عالم د عبادت تعریف کړه د خجید عالم پیغمبر ده نه چی پیغمبر نه ده خو جو ډیر لوی عالم ده ډیر دستر کې بند ډیر لوی عالم چې ډیر لوی عالم دی ګرځي خپل کار دی چې پیغمبر نه ده منګه ودی خبره ومه اطیع الله جواب راکه و اطیع الرسول یرجیدہ حکمران و اولی الامر منکم اللہ فرمائی کا پا قرآن عمل کئی نو دام ستاسو دردل نوی ٹھیک دے کنی گرزی با دابم خپل خرولی دام یو پاڑو گر و شمارا نجید آخو محققی نو دے تعریف کرے دے چھے عبادت آگی تو وہی چھے پاگی کی محبت و پاگی کی تماو پاگی کی رجاو خجی دا چا بیان کر دے یورو جی سید علامہ پلانٹاؤں ٹینچاؤں پرنجاؤں ریجا خان سے بھی خجی دا دا اللہ تعالیٰ سوو برا نرا کزو نا جی دا خود اللہ علم تیر شہر نو تپ منگا علیمان منی تخوی چی غیر اللہ منل ناروادی اللہ تعالیٰ فرمائی ان اعبدوا اللہ عبادت ویلے کی گی آرڈر منل اللہوی منزو کا تو با پاسی منز بکے خوکا اللہوی چو وقت ماسپخین دے بانگ ویلے دے خوچی منزو نکے تو بے نکے دانا چی تو چول من منز کو منز کو تکی گینا نبے کھائے ولی ما شن تا نور تا پریوزی دارو گرزا رو باسا بڑا روان دے کمر نر غڑی یرو جی منز پاتی کی گی پاتی دیشی حقوق العباد مرتبہ و چھتا دا نجی منگ تا خمولا ہوئی چی منز کی دے کل پاس فی آخرت کی بس بیا طول نوازی تا پی ایمان ہوئے نن زمانی تبلیغیان با پا منزک کی پیلش خدا راستی کستا پلا ری تے اگٹی جانا با تبلیغیان با پا کی ناس او کا حقوق العباد تشی سرا و تا پاتم نشت روجا و ساتا نو بس روجا عبادت چوئی چھ میں ساتا نو بے نساتا لے عبادت عبادت ستا وئی سجدے تا نوئی مونس تا نوئی روجے تا نوئی حج تا نوئی رب العالمین کی فرمان برداری اللہ فرمائی او دس مات کا نو ماتا ولی عبادت تے چھے اللہ ہوئی چھے او دس وکا نو کا ولی عبادت تے پا خبر پوئے گے اللہ ہوئی چھے او خورا نو خوراک عبادت تے چھے اللہ ہوئی چھے مخورا نو خوراک عبادت تے آرڈر او قرآن وئی مسلمان تا اعلان کئی اے مسلمانا کلا چت فیصل کوین وان تحکمو بالعدل ما بل اور زیو جے کی دا خبر کولا چد خلق و خیال دا دے چ فیصل کوی نو یری جی پ انصاف کوا نو خلق ہی چ فیصلے خو پ سپریم کورٹ کی فیصلہ خو چ دو قومونو جگڑا وی کیگی نا غلط فہمی دے دغا دا معاملہ فیصلہ سہار نہ چرا پات سے ما خام پورے ہر خزے او ہر سڑیتا سلو نہ زیات معاملے رضی سلو نہ زیات دے فیصلی کئی تو معاملہ او فیصلہ خو پہ جانا کنا دیتا خو نوی جدے کتیارے او دو بلکلی جگڑا دا خدا نخواستا پکی مڑی شوی دی او تناس سے جرگا کئی بس صرف دا فیصلہ دا نا نا خزے درتاوے پدے خوا کے چمو گاون کے مڑے شہر ورشم معاملہ دا معاملہ تعالی راغلا اس پتہ فیصلہ ور کے الاڑا شاہ مزہ اللہ فرمائے ان تحکمو بالعدل دے جے کہ بتوس آرڈر زما مانے زما کلام درغلے دانا چ شیخ الحدیث فلان کی خان سے عبدالی کے لیے ڈنگی خان سے عبدالی کے لیے پلی کلو میں کلو نہ خلاصے گی دا ایک کے او ذات تے چلی کے لیے دا غزات تے چھ محمد الرسول اللہ
وای چې زبنن نه پاس شات نڅکم برن آرڈر راشي چې ته څوک واخلا واپس خبر په واغستا کوي نه غستا بډاګا جواب راکې بل بچو کی چپلانی لیکلی نو تالا خزه او غم شوه ده لاړه شم معاملې راغله فیصله به اوس په دې کتاب کې الته څوک دی د پردې تنظیم شتا دا سړی د تا محرم دی او سړی د ک محرم نه دی دا خزه او دا گوانڈی تا دا تسلی دا پارستا دا ورتک فائدہ دا و نقصان دے فیصلہ دا پا دیکی سرگی او غڑاوا کپا کی خطرات نشتا و دا اللہ حکمونو مات دل پا کی نشتا ورتا ہوئے چی فیصلہ او کا لارش لارشا خو گورا سڑے پردے دے مخیونی نی لارشا خو گورا یلتا چگی سرے و نوہی دا استا اڈرون ورکو دا اڈرون کم زین را گلی دی داتا عبادت کئے داتا فیصلے اکڑے متیازے در اغلے معاملہ راغلہ یہ رجی متیازے راغلے وکم کو نکم فیصلہ دا ولی چکے مجمع کے کئے فیصلہ با کم زے کے کئے باترون کی با فیصلہ کئے معاملہ دا فیصلہ دا روٹے خورم وگیم معاملہ دا او خورم و نخورم دا حلال دا حرام دا دیزه که خوڑل پا کار دی ندی خوڑل پا کار دول باجوال شوه دی دا خلق و حوص لفظائی کی گی زماغونی سڑے که روٹے او خوری خلق باوی چه گورا ٹک ٹاک روٹے او پلان کی خان سیبا مو خوڑا لہذا نخورم فیصلہ دا نو پروردگار عالم وی چه تاس باہر زی کپ کتاب اللہ فیصلہ کوئے منګه صرف حکمران رانی ولې دې چیرې جی لاډمی کاله قانوني ته د مليانو سره وګوره 5 کروڑه کتابونه د الله په کتاب کې جوړې 5 کروڑه کتابونه یو لاډمی کاله نه دی 5 کروڑه لاډمی کاله دی الله فرمایي ولقد بعثنا فی کل امه الرسولا ان اعبد الله چه تاسو با آرڈر او خبرا صرف اور صرف دے چا منے لگو رو وائے جو وائے نوری چوب بار شرم خبرا دا خام خاکر دے چا با منے اللہ فرمائی ان اعبد اللہ دا اللہ آرڈر چشے دے قرآن دے چشے دے قرآن دے وجتنی بطاغوت یا اللہ سادر خمانگ منو جی سادر خمانگ منو تابیدار یر جی دا پلانی تا ولی ٹکرے ٹکرے کیے گی یر جی دا خوستا بندگان دی کرن دا خوستا نازولی دی زدوی سرمینکان ستا دا پارا میں ان کے سامنے چمچا چمچا بنتا ہوں پر تیرے لیے میں ان کے سامنے جھکا جھکا رہتا ہوں پر جواب راکھوے کہ تیارے والاوں پر تیرے لیے ٹھیک ہے جی ہاں ہاں داخو خیر جائز کار چھے دا جی پلان کی خان سے بلی کے لیے خان خجستا کور کے ستا بی بی دا اگے آہد وکو یو سڑی ورطاوی چستا نفس اوستاد مہر او دادا تمام اختیارات تا دی سڑی لور کڑی دی آغاو یاو اسڑی تاوی تا قبول کڑی دا آغاو یاو اٹولو نا اول کے تیارے والاو کما خزا چد کلی ٹول یارانو نا بائکاٹو نکی د کلی ټولو نوجوانانو د حسن او د کمال او د جمال نه بایکاټون کی څوک کوي چې وای چې را دمه خاون ده خو هغه پلان نه ده ډیر می خوخ ده هغه د اجي سیمز به می ډیر خوخ ده اون ډیر خوخ ده د خزل څوک تیار دي د سپینګری وته تیار دي لاس نه پورته کوي تیار وته نه کوي
چې ټول دنیا سره به کاټ نه کړي جواب راکا نه کوي زوی ته کوي کوي نو اسی ته کوي نو کر لے کوي خدای کا خرل مواله ها هوا د دې کړه جی ټول نه به کاټو کړه تا وکړه خستا یو ډیر قریبی یار دی دا خزه چې تاله واده شوه څه خصوصیات دي د خاون پښتنو واوره رب ته وګوره چې الله په غیر الله کې فرق وپېژنې په پاړوګرو او په دایانو کې فرق وپېژنې څوک چې و جماعت او تنظیم ته را بلنه کوي دا پاړو وي موږ به بلنه چا طرف ته کوو د غیر الله نوم به نه پکې اخر کی نه مینس کی بھائی د خځه تا خځه وکړه خځه څه ته وای د خځه څه خصوصیات دي ځان به خپلې کوي چاته خاونته خان دی بچاته لګ په زور وای خځه نه اوري خان دی بچاته پیار بچا سره کوي کوټه کې بچا سره اوسی چملی بچا سره ځان محاسن خکلی ځایان بچا ته ښکار کوي خاون ته دا ټول جوابونه تاسو غلط وکړو خاون ته معنا دار چې خاون ته به ښکار کوي بل چا تم که صرف خاون ته جواب دار چې صرف خاون ته خاصه خزه به په ټلیفون خبرې چا سره کوي صرف خاون سره دا سیدا د پیار خبرې به صرف خاون سره کوي خو ستا خځې ټلیفون وکړه ستا ملګري ته ستا چنګا یار دی بهترین یار دی نه ته د شپې جدا کېږي او نه ته د ورځې سفر او حضر کې دې ملګری دی خزه دې دروازې کې ودرېده معمولي غونې خندا یې ولا وکړه څه باقی شته جواب راکړه سلا غوني پیارې وګړېر نه خدا کنه سبا خوش ولا چې خلک شک مندي ولې تاسو په لدايب نه ده الک څوک غواړي جواب راکې کنه څوک غواړي لا خو نه پیار ده سلا خیر دې لګو دی او خان دی ولا څه خبره نشته اے خزه دادې ولې او کا ورته وې دا خوستا یار دې سفر او حضر کې دې ملګری دې زما د سرا پیار او کوستا د پارا د سره پیار کوم د چا د پارا خکې خزه چې څوک وي چې خکې یا لګلاس پورته خیر خطا کیږي پکې کله کله خل په خبره پويږي یاره جی شونډې سره کې ساملګری د پارا دا دی ولی سره کړې هغه ورته وایي چې ما ستا ملګری دې ستا یار دې ما شونډې ول سره کې خو والله چې صرف ستا د پارا پرې دې اجازه ورکړي خجی غاړه غټه کې دل خو خاون سره خاص دي خزا پلانی سره غاړه غټه شما ولې هغه ستا استاد دې او شیخ دې دا ستا د پارا اجازت ورکه الکا جواب راکوي اجازت ورکه د یو خصوصیت اجازت هم خپل بل خبره به وکم خیر دې پلار سره خو دې ستا پلار سره کپیارو کی څنګه اجازت ته الکا کلک جواب راکوي دا خلک به وای چې قسم دې چې دا چرته پنجابیانو کې ناشته کې څه چل ستا پلار سره خځې ته یارې اجازت ورکي دا څه وای ستا ورور سره دې خیر دې لګونه پیارو کی اجازت ورکي مړ ستا ډېر قریبي وراره دې هغه سره دې وکي اجازت ورکي سر سره دې لګ لګ میاں میاں وکي خیر دې کم شے چې تا ته خاص ده دا خځه تا جوړه کړې ده تا پیدا کړې ده بدن تا ور کړې ده ډایګرام تا تشکیل کړې ده د خپل سترګې تا ور کړې دي شونډې تا ور کړې دي
خدا خزا تا جوڑا کڑے ہم ندا صرف تا تے آوے لی دی دا غی باوجود دا خزی یو خصوصیت تو ہم تا بل چاہتا نخوا خائی نو چی کم دول بدن ستا رب جوڑ کڑے دے الہ و خالق جوڑ کڑے دے تا پیدا کڑے ہا گئی تالا رزق ہا غدر کئی تالا مور و پلار ہا غدر کڑی دی تالا روح ہا غدر کڑے دے دا حق خصوصیات تی چھ لاس پنامہ بہتا ہو درے گی خصوصیت دے کہنے دے رکو دا چا خصوصیت تے دا سکی دل دا چا خصوصیت تے دا اللہ دا سی کدل دا چا خصوصیت تے دا اللہ او لاس پنامہ ودرے دل دا چا خصوصیت تے آجیزی دا چا خصوصیت تے او تلی گیای صف دے ودرہ ولے دے مولارا روان دے طالبان دے نیم دے خواہ ودرہ ولی دی نیم دے خواہ ودرہ ولی دی سراج الحق سے برا روان دے نیم ورتا دے خواہ ولاڑے نیم دے خواہ ولاڑے فضل الرحمن صاحب را روان دے نیم دی خواہ والاڑے نیم دی خواہ والاڑے بلچہ جکے را روان دے نیم دی خواہ والاڑے صفونو کے صفونو سو خلق چال جوڑائی جواب را کے صفونو خلق چال جوڑوی آغا شیچ در رب العالمین خصوصیت دے آغا با مخلوق تا نور کئی رکو با دا مخلوق پا مخ کے نکائے عاجزی با دا مخلوق پا مخ کے نکائے لکت سنگا چھ زنانا تا اجازت نشتا کم سیزونا چھ رب العالمین خاون سر خاص کڑی دے مخو دل مینا کول خبر اتر کول سنگا چھ اللہ تعالی دا خاص کڑی دی خاون سر خاون دا خصوصیات ہچا بار بندن قربانی دے خصوصیاتوں کے دا پلار شرکت تا تیار نہ دے دے خصوصیاتوں کے دا رور شرکت تا تیار نہ دے دا تر شرکت تا تیار نہ دے دا پارٹنر شرکت تا تیار نہ دے دغسے دا رب العالمین خصوصیات دی ہر وقت کے زڑ کے ساتل ہر وقت کے ورسرا مینا کول ہر وقت یاد اول اغنا پنلی دو حیا کول اغنا پنلی دو باندے یارے دل اغنا پہ ہر جے کے شرم کول اغتا عاجزی کول دا غد مخے یو شے باخل دا غد مخے یو کار کول دا ٹول خصوصیتنا د چا دی دا دی چھ اللہ تا خاص کڑی نوی چھ نمونزو کے نچے روجاو ساتے و نچے پہ جانو کڑے دغی تا شرک ہوئی کم خصوصیات چی رب العالمین زان دا پارا پیدا کری دی دا خصوصیات با اللہ تا کئی اللہ فرمائی وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّتِ الرَّسُولَ أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ تاغوت ستا ہوئی دا تاغوت لکا سنگ چھ دا عبادت پا معنی کی ایرانیانو منگ سر کھیل کڑے دے عبادت نے ادا سے شے جوڑ کڑے دے چھ اگا کم ستا دوی عبادت وی اگا دا سر غیر اللہ تا کی گی نا نو تا آزادے بس چھ دا چاپ مخ کے چکوے دا عبادت اطلاق پی نکی گی و عند اللہ دا عبادت اطلاق پی کی گی دا تاغوت پا معنی کے ان دا غسی گڑ بڑ شوی دا تاغوت سادہ معنی دادا چھے ہر شخصیت ہر تصور پی وقت کی تاغوت کے دیشی لکہ مثال پا تور باندی دلتا ہے واگٹھا دا مشور دا چھے دا دا پلان کی بابا دا ناستے زیدے بختورا گٹھا دا او حقی گٹے لچے ورشے نو دا گٹا با دا سے بے خوالے او شکلت دے گٹے تصور تالا را گئے نو دا تصور تا کینچ کی تالا ڈر ہو کی چراش از ما خوالا چے ما خوال کی کار دی کی
دا تصور کې تا څوک غواړي ګټه دی غواړي دا ګټه دی وخت کې تاغوت ته تاله یو ناروا امر کوي ته چې ور مخامخ شوې د هغې محبت او عقیدت تا مجبورۍ چې ما خپل کا کار دې کیږي فلانی کار نو چې څنګه ته ور مخامخ شې هغه تاله امر در کوي نو دا ګټ په دې وخت کې هم تاغوت ته دے تا یو داسی سیز تا غواڑی چی آغا اڈر اللہ نوے ورکڑ قبر پا باز حالاتو کی چی دا قبر تصور او دا قبر عقیدت او دا قبر محبت تارا کاگی او تا یو ناروا کار باندے مجبوری چی ما نتاوشا زما خٹے اخرا اس خرورا خلقو څنور خبره راواغسته ناشنا ته په خدای یقینو کا پاړو ګرځي و ته هیڅ یو سړی وای چې زه د صحابه او قبر لا ورغلم وی چې هغه خاورې مې راواغسته ته چې خاورې خو چې درود شریف مې شروع کو یغه به خوشبوئی شروع کړ وی اوس مې راوړي دی لاله پاپا کې پراته دی دا خلق ولا راضي اسې خاورې دی چې درود شریف شروع کوي چې خو خوشبوئی کوي مسلمان خلق دی په څه څه معنی دوکه کوي صرف تعالی لباس ته مولا توپ پکار دی بجلیګر مولا دی الله او بخی ناشنا خبرې به بازی کول وی چې کا په خره دل چا سپین چا درواچاو ته به جنازه کوي نو پلار تعالی آواز کوي و یو قدم یې چې تر عرش پورې رسی یو قدم یې چې تر عرش پورې رسی ما لیدلې د رفتار د مؤمنانو دینه مؤمن مراد ده دا درویش نه روټي خلاص نه دي مراد چې په دې قبرونو کې ناست دینه څنګه مؤمن مراد ده دینه داسې مؤمن مراد ده هر ځای کې زدا مثال تاسو له در کوم چې لکه موبایل در سره ده ما سره نږدې دا سړی دی زه چې دلا رنګ کوم زما د موبایل دا رنګ ډایرکټ دلا دا باول بوستر لږي بوستر سره به د اجازت نامه حاصلی چې فلانی ځای ته روان یم هغه به سیټلایټ ته برف سوپر کمپیوټر ته به کنورټ کړي چې لاړ شه هغه لوی اله نه پوښتنه وکړه موږ نه چلیږي دا به سیټلایټ ته لاړ شي سیټلایټ نه به ریکمنډیشن دته میلاو شي اغزه نبی هغه راولیږي واپس بوستر تا اجازت نامه به ورسره بوستر به سیده دی سره میلاو کی دا ډایریکټ د سره میلاوي دی برنه اجازت نه بغیر مسلمان تا نه الله دغه غواړي چې یو قدم یې چې تر عرش پورې رسی سمانا تاله چا آواز وکړه درته وی فلان کی خان نو تب اول بره لاړ شي تب ډایریکټ هغه ته ها نه وای تب اول الله تبر لاړ شي سوپر کمپیوټر نه به اجازت را واخلي چې فلانه فلانی غرض د پاره ما غواړي ک غرض درته معلوم یا درته نه وی معلوم ما ته आवाज کوي تا ته به برنه اجازت ملاو شي چې آو تا ته چې کم سړې आवाज وکي هغه له تکلیف ما ورکاو وتې فورا ورته وای چې جی نو ته ورته چې جی لبای پلار دې به مثال مور دې دا لبای اجازت ملاو شه برنه بیا بده ته وای چې بچیا نسوار می ختم دی تبا بیا برا لڑ شی چه مور می دا خو نسوار غواڑی یا بده تین چو ترای نو اس دی ٹیم کی کتا دا مور مانی دا تاغوت تی پلار دا تاوی چر سراوڑا دا تاغوت تی پا دی وقت دنه بتا انکار کئی او چه انکار دیتے ونه کستا دا منزه هیچ چه فایده نشت قرآن وی ومن یکفر بی تاغوت و یؤمن بالله چا چې انکار وکړ د تاغوت نه پس د هغې نه ایمان په الله راوړو نو ماته منظور دی او کتا ځان سره د تاغوت ایمان راوړی خپل افسر تا ته وایي چې فلانی کار وکړ ته دی چې یس سر نو تا ایمان به تاغوت راوړی دی ته د هغه آرډر ته د هغه خبره د سوپر کمپیوټر سره اړو شیر کوي نه خزې درته وایي
مال یو اس بی کې فلمونه راوړه ټیک شو جی نو ته مؤمن بالطاغوت کافر بالله تبا ول الله سره مشوره کوي پلار دے ورور دے تر دے افسر دے بابا دے شیخ دے امیر دے تنظیم دے لویا بلا دا وڑا بلا دا اغنا لوی الکا اغنا لوی نشتا او کئی بیا ہوائے چی مشورہ پیو نشتا نو چی اغنا لوی نشتا تالا چی چوک روایت راوڑی چی داد محمد الرسول اللہ حدیث تے ہم تب ورطا والبرا خیجی چ اے اللہ دا ساده پیغمبر خبره کی دیشی چغه دتی چو زما قران سره برابر خبره ده بالکل کی دیشی تب ورته وای چې علی الراس والعين او کاغه درته وای چې نه زما قران کې دا سی فکر نشتا نو تب ورته وای چې مولا صاحب دا ځان سره کې د زما پیغمبر دا نه دی ویلی دا چا ور پسې تاړلې ده مؤمن یو قدم یې چې تر عرش پورې رسی ما لیدلې ده رفتار د مؤمنانو مؤمن دقه سی به جوړ شي نو اللہ فرمایا نے عبد اللہ وجتنب الطاغوت جان با بچ کرے اللہ فرمائی امام بے آرا لی گلی دے دا پار دی چ اول نہ اول خبر دادا چ اڈر ب زما منی دویم خبر اڈر کے ملاوٹ کے دے شی زک چ اللہ ڈائریک امر چالا دا اللہ اڈر دا نبی پوا سے تبان دی قرآن پزر یا باندے منتر آگلے دے بیا دا عربین کلا انگریزے تا کنورڈ کلا فرسے تا وقت ہے کلا پختو تا وقت ہے نو اللہ فرمائی کے دیشی چوک پا اڈر کے ملاوٹو کی نو وجتنی بتاغوت دا غیر اللہ دا اڈر منلو نبزانو ساتے ہر اڈر کد خزے دے کد پلا آر دے کد مور دے کد افسر دے کد بابا دو دا دادا دے کد تنظیم دے او کد صدر دے او کد وزیر اعظم دے او کد تنظیم دا مشر دے اول بے چا سر وطلے وجتن بتاغوت جان بتے و ساتے عزیزہ دا یاد و ساتا نمام مو ابتدا کی تمہید رانا اگت شو تمہید میں داؤ چھے پیغمبر فرمائی لیو چھے دین بناش ناش دیر ضرب بیا ناش ناش زمانگ مولئی سے مالا پرچر آلے گلے دا زنانا کا مجمع بی موجود ہے معنی دادا چھے دا تکم تقریر کوئے دا زناناو تا مناسب دا اس ناشنا دے کنا دے ناشنا اغوی تا با بل پیغمبر رازی اغوی لبا بل قرآن رازی چاگی که دا خبری نی دین ناش ناش زپریک کی کلی تاسو تخایم منگ دا سه کما خبر کرده دا چه حقا با دا زنانه و دا وریدو نی منگ دا ویو چه زنانه با خپل خاون سرا شریک نجوڑوی دا خبری خبا من خزو لکو نبا کو دا با چال خان دی نا دا با پخندا کی شریک خاون سر نه جوړی دا با پیار کی شریک نه جوړی دا با د شوندو پسرولو کی شریک نه جوړی دا با پکټ کټ خندا کی شریک نه جوړی دا با د محاسنو پخکار کولو کی شریک نه جوړوی دا ټول هغه خبرې دي چې خزو سره مناسبې دي او قران کړی دي نساؤکم حرسلکم فاتو حرسکم انا شئتم چھے کمو زنانو تویلیشی نو دا خبری و تویلیش خو بہرحال ما خبر کولا مسلمانانو دین ناشنا شوے دے میں سوچتا رہ جاتا ہوں کہ اے اللہ ان لوگوں سے میں کیا کہوں دین ناشنا شوے دے خلق یاد و ساتے دین جان لشے دے مذہب جان لشے دے دا عیسائیانو او دا یہودو کوشش داوے چھے مسلمان تا مذہب لاس کے ور کی ستا پاسپورٹ کی انگلی کے لیے مذہب اسلام تت سب ہوئے گے چھے تا سر چمرہ لویا دو کپا دی کی مذہب ستا ہوئی زمنگا اسلام مذہب نہ دے چشہ دے دین دے دا مذہب نہ دے دین قانون تا وی
مذهب د تلو لار ته وای تعالی دین قانون بدل ک په مذهب باندې تلا تروسه په دیم نه پوي بدا الاسلام غریبا مولا څه ته وای چې په منبر کینی واقیم الصلاة یوم جنون کې دو کرونا تتیا لکا کالا با جہنم کی شوئے جی حدیث کی راگ لیلی خجی دو کرونا تتیا لکا کالا پا یوج مانز جہنم کی شوئے چھ ویم گرزوی قضائم راوڑی بیابم پی شوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دری منزون غزو خندق کی کذا کلی مولانا صرف کلکولیٹر رواخ لچو کرونا کالا با پیغمبر علیہ السلام پا جہنم کی شوئے خلی بیادی زیتا راشی ہم حدیث لی کلی محادیث لی کلی مولا صاحب یوازې موږ دین نه ده مسلمان یوازې روجه دین نه ده مسلمان یوازې پاسپورت کې اسلام لیکل دین نه ده مسلمان حقوق العباد بڅوک عمل پی کوي څوک به نافذ ای نن دی وی وی وړو تورړو پسې زما خويندې زما ورونه ذلیل دي بلا شی خزی و بلا شی الکان دو غربت دو وجه نه د بدکاره شکار دی زما کور کې پراټه پخیږي زما خوا کې کور کې دروځه ماتولو د پاره وړ نشته خو زما مونږ صفه اول نه چې قضا شي مال دو کروڑ آتا تیا لاکھ کال عذاب ملاویږي خو که زما گوانڈی نهارا تیروی یا دی وڑو بجه پس زما خور د پردی سڑی کور تا د شپی ورزی او دا غی عزت تار تار کی گی ما منز پاگی تا پا دوار تروڑی وڑو باندی نمجبوری زما منز زما د خور پا عزت ما نمجبوری بیروح منز میره زما منز ما تا صرف اور صرف د سپین پت کی احترام خواهی چه کچا عالم پس خبره اکڑا وی خزه طلاق ده مانا داره چی کامی پسی ده اکڑنو دو خزی بنورم ده تراشی وی که ملاو پسی چا خبرو که وی کتاب بلکل کتاب لیکلی دی خود بی دلیل ایلی کلی ایچ دلیل پا ده خبره نشت قرآن ویلی دی چی بد خبره با هیچ مسلمان پسی دانا چی ملا پا ایچا پسی بینکه سپک بنو آئی غیبت بنا کئے حسد بنا کئے کینہ بنا ساتے مولا پاکی آسمان نہ دے رہا کز چھ دے باورو رو ٹول اور درامی کئی اوزو بدل آئی چم نوائیں نہی ان المنکر کے بزاول دتوائیں چھ ناراوا کئے نو عزیزانو خبرہ میں کولا چھ زہ حیرانیم چھ زہ اس کم زہ نشورو کم دین خلقو صرف مانزہ و رجے و حج تراوستے دے دین دا قرآن دے چھ شے دے دا کمو ما شمانو تا چھ دا قرآن خود لے شوے دے دا لویا سرمایہ دے چھ شے دا دا لویا سرمایہ دا پا دا سے مدرسو باندے غور وکے چھ کمی مدرسے پا قرآن فوکس کوی چھ ہاگا وال قرآن پا ناظرہ ہوائی بیا کمی سال چوکی یادوی چھ یادی کی بیا پا ہاگے باندے ترجمہ ہوائی دا دنیا ٹولو نا لوی علم پا دے قرآن کی پروت تے چھ شے دے مدرسے حقی مدرسے سر تعاون کوئے کما مدرسہ چھ قرآن لتوجو ورکی یو دی پا قرآن پیسے را جمع کول یو دی قرآن باندے عمل کول مدرسوں کی استازانو تم زمادہ درخواست تے چڑیر خلے ترتیب روان دے الحمدللہ خلی پٹکی ور توالی دی قرآن پہ ختم کڑے دے دا غٹا سرمایہ دا خوچ دا قرآن ختم شی ترجمہ دی ور تا شروع شی عزیزانو پا دے قرآن بخلاسی گو پا دے قرآن بگرفتار کی گو پا دے اوبند مو اللہ نپری دی نمو پی اللہ نیسی پا بریل مو اللہ نپری دی نمو پی اللہ نیسی پنچ پیر مو باندے مو اللہ ننیسی نمو پی اللہ پاک بخی دا سے بل دا سے بل دا سے بل دا مکی پا بزرگے کے چشک نشتا ولی خربا حجی نشی پا تواف عزیز کاتا جنت تتلل غواری پا دے قرآن بزے پا چشی بزے او دا قرآن کریم با دے مدرسو کس دکوے علماء با امدغا قرآن خلق تخی دا نور کتابون دے شاتا و غرزائی اغیل دے ٹیم ور کی قرآن نرستو قرآن نکم
چه مازغو کی دو قرآن نقوش کی نی بیا پی نور علمونه او آیا آقا بیا نگم را کی نو باہر حال ما خبر کول اللہ فرمی تاسو صرف زمان رومانے فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة اللہ فرمی کلا چه زمان بیا قومون تراغلل نو طول دنیا مومن او مسلمان نشوا حقا پیغمبران هم طول خلق و نمانل بعض خلق احقا اوچا غیتا اللہ ہدایت نصیب کو ولی دہا غی مندا ہدایت طرف توا وقت دا ہدایت وا تلاش دا ہدایت و قرآن و دا اللہ کتاب سر تعلق جوڑا ولو منگا قرآن چلولو دا سواب پنیتی لولو قرآن چلولی دا عمل پنیتی لولا چگوری ما تا اللہ چویلی تالا چی پلار خطرہ ولی گی دا دوبینا یا دا یورپنا اسی تا پا ایمان ہویا تے دا سواب پنیت پڑا ہوئی تے پا دینیت پڑا ہوئی چی مالا با پلار چا اڈر کڑی کما دا کار خبر ویرالا کڑی لہذا تبا دا کار خبری دا پارا تا قرآن دے دا پارا روالا چھ دیکھ ما تا دا اللہ سا عمر شوے دے او یادو ساتے دا یوازی دا طالبانو کار ندے دا استاسو دا کلی لس پنزل لس ما شمان دی پا دے مدرسہ کی یا بشلی چھ فارغ شوی پلاران بیم پا گیرو باندے گوتی تی رئی چھ لونی بم فارغ شوی مور بیم دا لپٹا سموی را سموی آزمان گا لور که دا آقا ہی پزے کڑے دے نو تا خوندے کڑے کر زوڑو که اگونه اوما منگ بدا سی لو بی کولی زمانگ وطن که چا بچه دا بریتون تاول ناقو باوی چیز بریت که لالخان یا ما لالخان بچه تا دا بریتون والا تیرو نو منگ منده والی والی دا سی زده خز ناسته وی نو ماوی چیز بریت که لالخان یا ما نو خزا و غیره تاوی چی که نمدا بریتون خود پیشوم وی نو ماو تای چی که دا پیشویم ستاخو نیشتا کم پا خبر پایوی خور لور دی قرآن ویلے دی خطا خوندے ویلے کن پلار ازوی دی قرآن وی خطا خوندے ویلے کن تخ پلا قرآن تکینا پلار دی جدا قبر لزی مور دی جدا قبر لزی زوی لور جدا قبر لزی ہر ہر سڑینا ماوری دلی دی چھ ہر سڑینا با بیل بیل حساب کتاب آغستیشی تاب ماوری دلی تانا بد اخفل جان حساب آغستے شی او دا خبر دکنہ شی چی دا علماء پا خدمت اللہ ملاوی گی دا مشایخ نا پا خدای راستی دا اللہ دا مخلوق پا خدمت ملاوی گی دا مولا پا خدمت نملاوی گی چی پا دیو نگولے گی چی صرف با دا مولا پا خدمت کئی دا نور دا طول بلا ہوئی نو مسلمانان و قرآن لائحہ عمل وگرزوے دانا چیزا منگا دا جماعت دا تنظیم خپل اصول دی مرا چی دا چا اصول قرآن نا علاوی دا چا قانون قرآن نا علاوی دا چا دستور و منشور قرآن نا علاوی دا حق با دینم قرآن نا علاوی منگ دا قرآن نا علاوی هیچ شئی نمانو اے خلقا اللہ تعالی پا دے قرآن کی تالا دا سی شفارا لے گلی دا پروردگار عالم فرمائی وما انزلنا علیک الکتاب الا لتبین لهم الذی اختلفوا فیه الہ العالمین ہم بڑے بڑے فتنوں کے مارے ہوئے ہیں اختلافات کا ڈنڈورا پٹا جا رہا ہے کوئی دیوبندی ہے کوئی بریلوی کوئی پنچ پیری ہے اور کوئی شش پیری الہ العالمین منگیو بل پسی منز نہ کہو ربا منگ دیو بل مدرسو لنورزو منگ دی محمد رسول الله أشهد أن محمد
إله العالمين منگ دے اختلافات و شکاریو منتا ملعان وئی اختلاف امتی رحمت چه دا اختلاف رحمت تے إله العالمين ہم اس کا کیا علاج کریں گے اللہ فرمائی وما انزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه اللہ فرمائی ما دا قرآن ندے لگلے مگر صرف دا دید پارا اے پیغمبر آچت خلق لاحق مسئلے بیان کے چپ کمو مسئلو کی دا خلق و اختلاف دے او تورتا اختلاف ختم کے مخي الله فرمي وهدى ورحمة لقوم يؤمنون دا قرآن كريم دا اختلافات دا ختم دو دا پارا هدایت و رحمت دے الله فرمي چه دا اختلاف ختم دل چه شه دے رحمت دے و منتا خلقوی چه پیغمبر حدیث دے چه اختلاف امتی رحمتون اللہ وی دے اختلاف ختم دل رحمت دے نو پیغمبر باوی چه اختلاف رحمت دے دغسی منگ سر خلق کئی عزیزانو قرآن بانده زیادت توجه ورکے قرآن دا مسلمانانو نلاس نوته دے دا صرف دا تلاوت کتاب گرزی دلے دے بہرحال ما خبر دیرے اکڑی پا تمہید کی زما خبر ٹولے ختم شوی خو اصل شیداد ہے چی کہ صحیح اسلام نن چوک بیا نہیں خلقو تب ناشنا لگی او در توئی بچی جی زنانم موجودی دی زنانم موجودی دی زنانہ دیم پا قرآن فوکس ہو نارے ندیمو کی او گورا پا اسلام کی ملاو دا امی کنسپٹ نشتا چی پا دے خبر پوئیوے پا دے خبرو بلا کلا مناظری کی گی چوک بے کئی خو دنیا کے بدا فیصلہ کی گی اسلام کے دا ملا و دا امی ہی چفترا کنی ملا صاحب تا ہوایا چھ دا صحابہ و پا دور کے ما تا ہو خوایا چھ دا صحابی امی و دا ملا چھپ پہ و نخائی یو لاکھ چلویخ یا پینزو چلویخ ذرا صحابہ پشمار شمار لی شوی دی چوک بم در تاو نوائی چی دا پکی امیو دا پکی ملاو چی دا کم خلق داوائی چی پلانکے پکی لوی فقیح ہو پلانکے پکی لوی محدث ہو پلانکے پکی لوی مفسر ہو دا دا شیعگانو خبری دی دا تفریق جوڑوی چی کنی باز صحابہ قابل پلانکے خو پا قرآن کے قابل ہو خوا نور چی ہو خو دا سی دیر محنت نو کرے دا ٹول پکی ماہر ہو ٹول پا قرآن پیدل ٹول سطوری ہو ٹول اعلی خلق ہو طول ده هدایت ده پارا راشدون دی اولائک هم المفلحون دی اولائک هم المؤمنون حقا دی اللہ ده طول و بغیر دنو ما غسلو نتعریف کرده ده منگ پی خوبو مان کهو ده ملاو ده امی هیچ کسم تا فرق دا فرق یهود و نسواراو جوڑ که مخ که با قرآن نخبر سڑه مسلمان گرن لے که ده نخبر با بلچ گرن لے که ده وہ ستال لار جوڑا کچھ نجی کپر خو بیل شہ دے چھے پا قرآن نوی خبر صرف امی باوے چھے پا قرآن نوی خبر بلا بلا باوے دکا چھے تبا کئی چھے شہ تالبا لار چھے مال کافر چھتا ہوئی منکر پٹون کے نو تانا باورج کی شل ذرا خبر پٹی تالبا شل ذرا لار غلطی نو مسلمان قرآن تک بوداویم کینا کجوانویم کینا قرآن و زدکا او دو قرآن پرانا که دو پلار و دو مولا و دو شیخ و دو لوی و دو وڑو طول و خبری پا قرآن تالا او استاسو دا مدرسہ یو چو خبری دو مدرسی پا بارکی کوم مدرسی چی چمر دی دا دزمک یونینو ندی دزمک خپل ترتیبو ندی دزمک خپل خدایان دی دا دا مدرسی دزمک خدایانو سرا دا دیو بند خدای منو دا دا پنچ پیر خدای منو دا دا بریل خدای منو نو رب تا او گره دا خپل مدرسه صرف دا اللہ لانده که چه هیچ فرقه پا که ما پڑاوه او بیا چه کلا دا مدرسه دا فرقون را او باسه خالص دا قرآن و دا قرآن علم پا کزدکوه نو چه کلا دا دا قرآن علم تا خاص که و دا تمام خارجی تاغوتو نا اخلاسه که بیا میرا بانیو که چه دی سر امدادو که زکا چی دیلا بیا ترقی ورکے او دیکی بیا یوازی دا ما شمان مکی نوے دیکی بیا بڑاگان امرازے
دا بوډاګان هم د دې علماو نه دا قران زده کې دا دغه فریضه واز نه دا هو الذی فرض علیک القران قران په محمد رسول الله هم فرض نو زه ته څوک چې په ما وتا بنی فرض نو آئنده کال تا چې مونږ خبرې کو ځکه چې مونږ کم ځای تلاړ شو مونږ داسې تقریر کوو چې مونږ دوباره خلق علاقه جواب را کوم بیا خلق که څوک مرا غوړی که نمرا غوړی خو مولا خو نه را غوړی هغه وایي چې زمونږ خلاف کوي خو چې آئنده کال تا بل څوک راځي چې په دې کورسیو دې ماشومانو سره بوډاګان هم ناس وي چې دا هارونه دوی لغاړې له ورچاوي دا سندونه چې دوی له ورکې چې آئنده څوک راځي چې دې سپینګیرو دې نوجوانانو له هم سندونه په لاس کې ورکي دا قران زده کړه یوازې په دې ماشومانو نه ده فرض سهار چې را پاتسي مور ورته چلو جمعات ته وزه خو مور سره دا غم نشته چې زبم لوډ سپیکر ته ترجمه ته کینم پلار وې تنه تله نن سبق لا پکار دادا چې پلار هم راشي استاد سکینی مسلمان تاسو نه بد دي پښتنه کیږي او تاسو لچ کومه دا خبره شوې ده چې یو ماشوم با چې قران حافظ وی لس کسان به جنت ته بوزي لیکل در کوم چې دا داسې نه ده دا د قران یادون کی په بار کې نه ده من قرأ القرآن وعمل بما فيه دا مقيد دا پا عمل سرا او عمل بکل رازی چی کلی پا معنی پوش کتا دا خپل اوڑو که ازوی دی دا پر مولا کرده هی چی خیر دی و چی یو زیم یو دی مور دا گورا غطر دیم چی ایر نکی بس نور تو تناس دیوی چی ترزوی مملک دی منگم داری پسی خوزوی یو ترزوی لده مکینا دا لس کسان یا سل کسان چیزی دا عمل بالقرآن باندی بزی تا هم دا سلو کسانو سفارشی جان جوڑ که خو قرآن زدکه نستاز وی چه جان خلاص کیم دا غط خبره دا نو انشاءاللہ نن نپاس با دی مدرسه که دا دو خبر وعداو که استازان علماء دی دا وعداو کی چه دا مدرسه با دا مخلوق هیچ فرقه نمانی خالص دا الله دین با بیانهی علکه محتمی میتی وعده دیدا استاسو دا قوم ولا دا وعده وکي چې دې مدرسې لبا هم په امداد توجه ورکوي او هم به چې کم دی تاسو خپل پکې درسونه شروع کوي وعده وکي لسونه پورته کی حلف سره وعده شو غوري خو صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و صحبه اجمعین یا الله د حاضر جمع ایمان کامل نصیب کا یا الله چې شکر غلی دي قدمونه نه کېته لوکي واچو یا الله زمنګ ټول ګناهونه معاف کا یا الله دا مدرسه چې چا جوړ کړی دا او د قران د علوم او د خودلو اراده یې کړی دا رب ته پکې کامیاب کا رب اجر ورته نصیب کا رب د مخلوق د الوهیت نه اوساته یا الله دا بچی او دا بډاګان په دې مدرسې په ذریعہ باندې د قران نه آگاه کا یا الله د قران او د سنت علوم زمنګ زړونو ترا کوس کا یا الله د قران او سنت علوم سره زمون مینا پیدا کا یا الله په قران او سنت نوم کې چې کم ملاوت شوه ده موږ سره د سنت په نامه ډیر سره نه استلی شوی او د قران په نامه باندې هم خلق ډیر تفسیرونو کې ګډې وډې لیکلي دي یا الله ملاوت نه موږ ساته یا الله زمون دین د ملاوت نه پاک کا یا الله زمون خځه هم د قران او د سنت محبین او مینا کون کی جوڑے کا یا اللہ زمنگ نارینا ہم دو قرآن سرا و سنت سرا مینا کون کی جوڑ کا یا اللہ زمنگ ملکی قانون دو قرآن و دو سنت راولا یا اللہ زمنگ ملکی قانون دو قرآن و دو سنت راولا یا اللہ زمنگ ملکی امن راولا یا اللہ کم حکمرانان و کم افسران چه رشوت خواری دی و دا عوام و دشمنان دی و دا قرآن نا ناخبره هم دی و دا قرآن و دا سنت دا علوم و خلاف تی رباتی زمان دا قوم و دا ملک و دا کرسای نو غرزوا یا اللہ رشوت خواره دا کرسای نو غرزوا یا اللہ بیدین خلکو نا چوکه واخلا یا اللہ بیدین خلکو نا اختیارات واخلا یا اللہ زمان ملک تا حقا سیاست مداران و حقا
افسران نصیب کا پروردگار عالم چې هغوی ستا د قرآن او د سنت پاسداران وي او د قوم او د عوامو ځان غلامان ګڼي، یا الله مونږ ته هغه حکمران نصیب کا، یا الله مونږ ته صحیح حکمرانان نصیب کا، یا الله دا ماشومانو ته بهترین علوم د قرآن نصیب کا، د سنت علوم ورته نصیب کا، د قوم او د علاقې دپاره د هدایت ذریعه وګرځوه، تمامو فرقو د جماعتونو نه د مسلمانانو زړونه تور کا، یا الله مونږ متفق و متحد وګرځوا، یا الله په دې کلي کې زمونږ مخکې ډېر ښه دوستانو والله لا نه خبر شوي چې وفات شوی دی، یا الله ته مغفرت نصیب کا، ربه د هغو په کور د هغو په بال بچ باندې برکات نازل کا، نور چې څوک وفات شوي دي ربه ته مغفرت نصیب کا، پروردگار عالمه د چا څه حاجات وي حاجات شرعیه یې پوره کا، یا الله زنانو ته هم د قرآن او د سنت علمونه نصیب کا، ربه هغوی چې کم درسونه سبقونه وایي توفیق د عمل والا ورکا، یا الله مونږ ټول د عمل والا جوړ کا، یا الله دا مدرسه د عاملینو د پاره مرکز وګرځوا. اللهم ربنا آتنا فی الدنیا